رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن اشرح صدري قرآن. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ صدق الله العظيم. دشمشاد نړیوال تلویزیون قدرمند اولیدونکو او اوریدونکو او د قران پاک د زده کړې د پروګرام مینوالو شایقینو او ګرانو شاګردانو، د هر سنه وړاندې تاسو ته نبوي تحفه او ډالۍ وړاندې کوم چې عبارت ده د السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. وعلیکم السلام و رحمت الله و برکاته. قدرمند لیدونکو او ګرانو شاګردانو، راځو د نن ورځې درس ته. نو زموږ د نن ورځې د درس آغاز او شروع دا به د سورة آل عمران 25 نمبر آیات مبارکه نه کیږي، او اختتام به وي په 55 نمبر آیات مبارکه د سورة آل عمران سره. نو قدرمندو لیدونکو او ګرانو شاګردانو، د هر سنه وړاندې راځو د دې سو مبارکو آیاتونو تلاوت ته. نو تاسو ورته غوږ کیږدئ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين. إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة. ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون.
صدق الله العظيم. قدرمند لیدونکو او ګرانو شاګردانو، راضی دا د نن ورځې درس یو ځل ما سره تکرار کړئ. ربنا آمنا، ربنا آمنا بما أنزلت، بما أنزلت واتبعنا الرسول، واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين، فاكتبنا مع الشاهدين ومكروا ومكر الله، ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين، والله خير الماكرين. إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك، إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي، ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا، ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك، وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة، فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة ثم إلي مرجعكم، ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون، فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون. ما شاء الله. مصباح الدين دا أول نمبر آيات مباركة أول ولا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا فاكتبنا مع الشاهدين. صدق الله العظيم. ما شاء الله. حسب الله جانا دادو هم نمبر آيات مباركة أولولا. بسم الله الرحمن الرحيم. ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين. صدق الله العظيم. ما شاء الله. رحم الله جانا دريم نمبر آيات مباركة. خب شوق سر مين يا محبت سر يوه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ قال ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا، فوق الذين كفروا وإلى يوم القيامة، ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون. صدق الله العلي العظيم. ما شاء الله.
رحم الله جان قدرمند لیدونکو زمونږ هغه تکړه شاګرد چې اتل سپاری حفظ کړی دی او ډیر ښایسته آواز رب العالمین ورته ورکړی ده. الله رب العالمین زمونږ او تاسو ټولو مسلمانان و اولادونه نیک عمل او قرآن خانه را لوی کړي. ډیر ښه قدرمند لیدونکو او ګرانو شاګردانو د پروګرام په دې برخه کې یو لنډه دمه لرو چېرته مزی بیا هم زموږ سره پاتې شي. بیا هم ښه راغلاست. ښه د اول نمبر آیات مبارکه ته ولوله بیبي پروانی. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين صدق الله العظيم. ما شاء الله بما بني دا دریم نمبر آیات مبارکه. دوهم نمبر آیات مبارکه ته ولوله. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ومکر الله والله خیر الماکرین صدق الله العظیم. ما شاء الله بيبي نذيري دا دريم نمبر آيات مباركة والولا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون صدق الله العظيم. ما شاء الله مصباح دينا ربنا آمنا كمكي مدي منفصل مدي منفصل ولي دي البرچمات بيوا كلمة كي حمداي سبب دبلا كلمة كي رغله. ما شاء الله سمر اندازة مدبكي دي دري الفونو هم دي سلور الفونو دري والفونو يا دي سلور الفونو باندازة باني ممد كي حبیبی پروانی آمنا کی څه شي کی نن باندې شات راغله دلته بغونه کی دلته بغونه کی ماشاءالله حسب الله جانا بما انزلت کی کمت کی بما کی مد منفصل کی مد منفصل د دریو الیفونو یا د سلورو الیفونو په اندازه مانی محمد کی ماشاءالله ومکر الله کی بی بنظری دا تو راغله د کم وقف علامه ده د وقف مطلق د وقف مطلق علامه ده ماشاءالله او کفرو کی رحم الله جان دا وره غلی دته کم و وی ویل کی و وی مدا ولی دته ویل کی زکه و وی ساکن راغلی مخکه ورنه پیش راغلی دا ماشا الله. او بیبی ما بینی الی یوم القیامه کی بیا جیم راغلی د کم وقف علامه ده دی وقف جایز علامه ده یعنی دلته وقف کول هم جایز دی او په دې باندې تیری دل داسه شی دی دا بهتر دی. نو قدرمند لیدونکو او ګرانو شاګردانو راځو د درس بلې برخې ته چې هغه ساده ترجمه او تفسیر ده. ګوره مخکې آیاتونو مبارکه و کې هغه عبدیت د عیسی علیه السلام الله رب العزت ذکر او بیان کړ. درې وجه د عبدیت د عیسی علیه السلام الله رب العالمین بیان کړي. بیا دعوت د عیسی علیه السلام ذکر او بیان شو. د عیسی علیه السلام هغه دعوت سو جئتکم بآیة من ربکم فاتقوا الله واطیعون. او د عیسی علیه السلام د دعوت نه وروسته خلک په دوو ډلو تقسیم شوي ول. یو ډلې د دشمنۍ اعلان وکړه چې هغه ډله مشهوره شوه په چا باندې په یهودیانو سره. چا سره مشهوره شوه؟ په یهودیانو سره. او بلې ډلې
د سې اعلان وکړ د مرستې او د کومک اعلان وکړ د عیسی علیه السلام سره. نو هغه ډله مشهوره سو په چا سره؟ په نسواراو سره. په نسواراو سره. نو هغه نسواراو ته عیسی علیه السلام وویلې غږ یې وکړ چې زما مدد او کومک به څوک وکړي. نو نسواراو وویلې موږ د الله د دین د پاره ستا مدد او کومک کوو. ښه، نو دې آیات مبارکه کې د هغوی هغه دعا الله را نقل کوي، دغه حواریون قول ده: ربنا ای رب زمونږ، آمنا مونږ ایمان راوړی ده، بما په هغه کتاب انزلته چې تا را نازل کړی ده، چې تا را نازل کړی ده هغه کتاب تورات شریف، واتبعنا الرسولا. عیسی علیه السلام باندې الله کوم کتاب نازل کړی و؟ تورات. الله په موسی علیه السلام نازل کړی و. او انجیل شریف په چا باندې الله نازل کړی؟ په عیسی علیه السلام باندې. او زبور شریف په داود علیه السلام. آفرین، ماشاءالله. نو الله چې تا کوم کتاب را نازل کړی ده، موږ په هغې باندې ایمان ده. واتبعنا الرسولا، او تابعداري کړې ده موږ د رسول، یعنی د عیسی علیه السلام تابعداري موږ کړې ده الله. فاکتبنا، نو اولیکې موږ مع الشاهدین، سره د ګواهی کوونکو نه. ګواهی به څوک کوي؟ اے الانبیاء الذین یشهدون لاممهم. پیغمبران به د خپلو امتونو دپاره څه کوي؟ په خپلو امتونو باندې به ګواهی او شهادت کوي. الله موږ د هغوی سره حساب کې. یا د هغې نه مراد الذین یشهدون بالوحدانیه. الله چې کوم خلق ستا د وحدانیت اقرار کوي او ګواهی کوي، الله موږ د هغې نه حساب کې. فاکتبنا، نو اولیکه موږ مع الشاهدین، سره د ګواهی کوونکو نه. ومکرو. ګوره، یو ډلې د عیسی علیه السلام څه وکړه؟ د مدد او د نصرت او د کومک اعلان یې وکړه. او بلې ډلې د دښمنۍ اعلان وکړه. نو دا کوم خلق یې چې دښمنانو ګرځېدل، نو هغوی راپورته شو د عیسی علیه السلام د قتل تدبیر یې جوړ کړ. دا چل یې جوړ کړ چې یاره په کومه طریقه عیسی علیه السلام موږ قتل کړو. ومکرو، او مکر کړی و، چل جوړ کړی و، پټ تدبیر کړی و دوی د قتل د عیسی علیه السلام. ومکر الله، او الله پټ تدبیر کړی و د هغه د بچ کولو. الله پټ تدبیر کړی و د هغې د بچ کولو. ګوره، څلور زره د عیسی علیه السلام هغه دشمنان راغلل، او د عیسی علیه السلام ملګري، هغه مخلص ملګري په یو کوټه کې راجمع شوي وو، او عیسی علیه السلام هم د ځان د بچ کولو لپاره هغه کوټې ته ورغی. نو دغه دشمنان د عیسی علیه السلام چې خبر شول چې عیسی علیه السلام په دې کوټه کې موجود ده، نو څلور زره کسان راغله او دا کوټه یې محاصره کړه، او غوښتل یې چې په دې باندې حمله وکړي او عیسی علیه السلام دا په شهادت باندې ورسوي. نو عیسی علیه السلام په دې دولسو ملګرو کې یو ملګري ته وویلې چې څوک دا غواړي چې شکل یې الله زما په شکل جوړ کړي او زما په ځای باندې ووژلی شي چې بیا ما سره په جنت کې الله یو ځای کړي؟ نو یو ملګري، مخلص ملګري، دا خبره قبول کړه. نو الله رب العالمین دوی چې کله حمله کوله، الله پاک جبرائیل امین علیه السلام را ولېږه، او د چت دغه سری بامی دا سوری کړه، او عیسی علیه السلام یې الله ژوندی اسمانونو ته پورته کړه. چې دوی ولیده د عیسی علیه السلام هغه شکل دی، هغه بل ملګري په شکل باندې وو، د بل عیسی علیه السلام شکل الله د بل ملګري باندې ورغورځولی وو، د هغې شکل په شکل د عیسی علیه السلام جوړ شوی و. دوی راپورته شول او هغه سړی قتل کړ. بیا وروسته د یهودیانو په کورنیو کې اختلاف پیدا شو چې یاره که عیسی علیه السلام موږ قتل کړی وي، نو هغه ملګری څه شو؟ او که هغه ملګری موږ قتل کړی وي، نو بیا عیسی علیه السلام څه شو؟ نو ځکه الله تعالی وایي ولکن شبه لهم، څه شی؟ ولکن شبه لهم. د هغې هغه ذکر درته راروان ده په شپږمه سپاره کې. ښه، نو دلته دوی ومکرو، الله فرمایي دوی پټ تدبیر کړی و د قتل د عیسی علیه السلام. ومکر الله، او پټ تدبیر کړی و الله د بچ کولو د عیسی علیه السلام. والله خیر الماکرین، او الله غوره ده د تدبیر کوونکو نه. الله غوره د تدبیر کوونکو نه ده، یعنی د الله رب العالمین په شان باندې تدبیر څوک کولی شي؟ الله غوره د تدبیر کوونکو نه ده، یعنی بهترین تدبیر یې جوړ کړ چې عیسی علیه السلام یې ژوندی اسمانونو ته پورته کړ. اذ قال الله، یاد که هغه وخت چې ویلي و الله تعالی، یا عیسی، ای عیسی علیه السلام،
إني متوفيك بشك زتا پورا أخلم دروح و دبدن سرا دروح و دبدن متوفيك غني معنى غني مفسرين و ذكر کردي يو معنى دادا چه الله ورته فرميل تا روح و دبدن سرا أخلم ورافعك إلي و بيا پورتكو متا خبل زان طرفتا ودلتا بعضي خلق وايش عيسى عليه السلام وفات شوي دا لكن يهوديان وايش عيسى عليه السلام قتل كده شو سشي شو قتل کړی شو بیا په سولی کړی شو او بیا سشي شو قتل کړی شوی دا په سولی کړی شوی دا او نسوارا وای دام د کفر عقیده ده نسوارا وای چې نه دا قتل کړی شوی دا بیا دفن کړی شوی دا او بیا راژوندی شوی دا او بیا الله اسمان ته پورته کړی او دام د کفر عقیده ده او زمونږ او تاسو د مسلمانانو سه عقیده ده مونږ وای دا وفات ده او د هغوی ژوندون د قران د ډیرو نصوصو او د ډیرو آیاتونو سره ثابت ده عیسی علیه السلام ژوندون او په ډیرو صحیح او متواتر احادیث سره د عیسی علیه السلام هغه ژوندون ثابت ده الله وای وما قتلوه یقینا بل رفعه الله الی دوی یقیني طور سره عیسی علیه السلام نه ده قتل کړی بلکې الله ځان ته پورته کړی د اسمانونو طرف ته او قرب قیامت به راځي نبی علیه السلام حدیث کې راځي چې په دوهم اسمان کې ده نبی علیہ السلام فرمائی چې په شپه د معراج کې نبی علیہ السلام سره ملاقات کړی وای په دوم اسمان کې او نبی علیہ الصلوۃ والسلام داغه سره ملاقات کړی نو داغه ژوندون په قران او سنت باندې ثابت ده نو یاد که هغه وخت چې ویلی و الله تعالی یا عیسی ای عیسی علیہ السلام انی متوفیکا بشک زتا پورا اخلم د روح او د بدن سره ورافعک ورافعک او پرتکم تازان طرفتا ومطهرک دلته اعتراض او داغی جوابونه دي چون کې وخت نشته د وخت د کمی په اساس باندې نشو کولای چې داغی تشریح وکړو ومطهرک او پاکومتا ومطهرک او پاکومتا لرا من الذين د اعتراضات د هغه کسانونا كفروا چه كفر کړای وجاعل الذين او غرزهم هغه کسانو لرا او غرزهم هغه کسانو لرا اتبعوك چه ستا تعبیداری کړی دا فوق الذين كفروا پورته د هغه کسانو نه چې کفر یې کړی الى يوم القيامه تر ورځې د قیامت پورې الله وایي چې چا ستا تعبیداری کړې ده هغه به تر ورځې د قیامت پورې د دې کافرانو نه پورته کوم او د دې نه مراد امت د نبی علیه السلام ده ځکه صحیح تعبیداری د هغه دا ده چې د عیسی علیه السلام په باره کې صحیح عقیده ولري او صحیح عقیده د چا ده د امت د محمد رسول الله زمونږ استاذو د مسلمانانو ثم الی مرجعکم بیا به ما طرف ته ستاسو راګرځېدل وي فاحکم بینکم بیا نو فیصله به وکم بینکم په منځ ستاسو کې فی ما کنتم په هغه خبرو کې چې وی تاسو فیه په هغې کې تختلفون اختلاف کوونکي الله وایي چې د کومو خبرو باره کې تاسو اختلاف کو په ورځ د قیامت به زه د هغې باره کې بیا فیصله وکم ستاسو په منځونو کې الله رب العالمین دی وکي چې ستاسو دا نننی درس په سمه توګه او په سمه طریقه زده شوی وي قدرمندو لیدونکو او ګرانو شاګردانو دا چې زموږ د پروګرام د پای شېبې دي وخت اجازه نه راکوي تر بیا چې موږ ستاسو په درانه حضور کې حاضریږو تاسو په لوی او بخون کې څښتن تعالی سپارو هر چېرته چې یې الله مو حافظ ناصر او مددگار شه السلام علیکم و رحمة الله و برکاته الله الله اللهم اجمعنا بكتابك وانفعنا